دی کوتل پریس کلب کې د مزدور یونین تورخم صدر فرمان شنواری او د جمرود مزدور یونین صدر خبري غونډې ته وینا پر مهال وویل چې په تورخم کولبا مزدورانو ته ټوکن ملاوي دو د کوم لوري با چې مزدورانو ته په پوله تګ راته کې اسانتیا وا. کوتل پریس کلب کې د مزدور یونین تورخم صدر فرمان شنواری او د جمرود مزدور یونین صدر خبرې غونډې ته وینا پر مهال ویلي دي چې په تورخم پوله به مزدورانو ته چوکن ملاوېدو د کوم له وجې به چې مزدورانو ته په پوله تګ راتګ کې اسانتیا وه. کوم چې اوس د اف آی اے ټرمینل کې موجود عمله نه کلیئر کوي. د نادرا واکداران وایي چې ډپټي کمشنر ته د نادرا 8 لکه روپۍ واجب الادا دي. دوی وایي چې ډپټي کمشنر او اسسټ کمشنر له پکار دي چې زر تر زره نادرا ته واجب دا رقم ادا کړي او دا ځکه چې مزدور د بیروزګارۍ د یو لوی عذاب سره مخ دي.